الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. د کتابخانو د چاپخانو والا یو شعر په کتابونو باندې لیکي، نو غیر مقلدین په هغه شعر باندې سوځي او غلطه معنی ذکر کوي او بیا په فقه باندې اعتراض کوي. اول شعر درته ذکر کوم. شعر داسې دی: الهدایة کالقرآن قد نسخت ما صنفوا قبلها في الشرع من کتب. غیر مقلدین داسې معنا کوي، وایي هدایت د قرآن په شان ده چې د شریعت مخکینی ټول کتابونه منسوخ کړه. العیاذ بالله. غیر مقلدین غلط ترکیب کوي. کل قرآن د الهدایتو لپاره خبر ګرځي، نو معنی دا کوي چې الهدایت کل قرآن، هدایت د قرآن پشان کتاب ده. حالانکه کل قرآن خبر نه ده بلکې خبر قد نسخت ده، او کل قرآن تر نسخت پورې تعلق لري، یا د نسخت د ضمیر نه حال واقع شوی ده. نو صحیح ترجمه یې داسې ده چې د هدایي کتاب خلق له هغو فقهي کتابونو نه بې پروا کړل، کوم کتابونه چې فقهاو مخکې لیکلي، لکه قرآن چې مخکیني کتابونه منسوخ کړل. اصل الفاظ د فی الشرع من کتب نه دی بلکې فی الفقه من کتب دی، چې کوم کاتب د غلطۍ له وجې د فی الفقه نه فی الشرع جوړ کړی دی. مقام ابي حنیفه طبعه اول صفحه 245. دارنګ غیر مقلدین په دې شعر کې د صنفو د لفظ معنا نه کوي. که د دې لفظ معنا را نقل کړي نو بیا د اعتراض ځای نه پاتې کیږي. د صنفو د دې لفظ مصدر تصنیف دی، نو د دې نه هغه کتابونه مراد شو چې د هغوی تصنیف شوی دی. قرآن پکې نه دی داخل، ځکه چې قرآن تصنیف نه دی بلکې تنزیل دی. او د احادیثو کتابونه هم پکې نه دي داخل، ځکه چې د احادیثو کتابونه تالیفات دي، تصنیفات نه دي. البته د فقه کتابونه تصنیفات دي. نو په دې شعر کې د هدایي فوقیت په فقهي کتابونو باندې راغلی دی. د نسخ معنا په خاتمې سره هم راغلی ده، او په دې کې هیڅ شک نشته چې په مدارسو کې چې د فقه کوم کتابونه په نصاب کې داخل دي، نو د دوی ټولو په خاتمه او په اخر کې هدایه لوستل کیږي. د هدایه د لوستلو نه وروسته بیا د فقه د بل کتاب لوستلو ته ضرورت نه پیښیږي. د لامذهبو په مدارسو کې هم دا کتاب د ټولو فقهي کتابونو په اخر کې لوستل کیږي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. د کتابخانو د چاپخانو والا یو شعر په کتابونو باندې لیکي، نو غیر مقلدین په هغه شعر باندې سوځي او غلطه معنی ذکر کوي او بیا په فقه باندې اعتراض کوي. اول شعر درته ذکر کوم. شعر داسې دی: الهدایة کالقرآن قد نسخت